کندهار ټلویزیون درنولونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرین ولی مو د دې محل خبرې سره سره بولم نن پنځ شنبه د 1918 مریض کال د اسد یز مریض میشتي دریم او د روان 2019 میلادي کال د جولای د میشتي ځوښته منشه ده خو په کې هم د یو مهم خبرونو سر ټکی کندهار ولی وای یو شمیر وزیرانو راته د کندهار د اوسیدونکو د ستونزو د ژر حل کېدو ډاډ راکړي ولایت مقام رسیال وای ولسونه باید د هیواد د ازادي او د بیرغ ملي ورځې په لمانځلو کې پراخه ونډه واخلي او کندهار کې د کمانډو ځواکونو د څلورمې لیواله قمنداني څخه 102 تنه سرتیري فارغه شول اوس هم بشپړ خبرونه کندهار ولی وای مرکز کابل کې د یو شمېر وزیرانو سره په مخامخ ډول د کندهار ستونزې او غوښتنې شریکې کړي او د هغوی لخوا د ژر حل ډاډ ورکول سوی دی ولې حیات الله حیات چې د پنجشنبې په ورځ اداري مجلس ته د خپل سفر په اړه معلومات وړاندې کول وویل چې د مالیې پوهنې او روغتیا وزیرانو سره یې د کندهار یو شمېر اساسي ستونزې او غوښتنې شریکې کړي او د هغوی لخوا د حل ژمنه سوې ده د اداري مجلس په غونډه کې دغه راز د ویراغ او خپلواکۍ د ملي ورځو پر شل لمانځلو او نیول شوو تدابیرو هم بحث وسو په دې اړه په موږ کړي د ولي محمد انوري رپورټ د اداري مجلس په پیل کې د کندهار خاکریز ولسوالۍ په لار پر ملکي وګړو او د کندهار امنیه قمندانۍ پر ودانۍ ترهګریز بریدونه ستر اسلامي او بشري ضد جنایتونه وبلل سوه او په یادو پیش کې شهیدان ته د الله جل جلاله په دربار کې د مغفرت ټپیان ته د سملاسي روغتیا او دوستان ته د جمیل صبر غوښتنه وسوه وروسته په غونډه کې د پوهنې ریاست اړوند په شهر ولسوالۍ کې د ښوونځي لپاره د مځکو پر اختصاص خبرې وسوې په غونډه کې تر یو لړ بحث وروسته د مجلس د رهبرۍ لخوا اړوند مسؤلینو ته دنده وسپارل سوه چې ژر تر ژره په شهر ولسوالۍ کې د ښوونځي لپاره مځکې تثبیت کړي تر څو پر ودانیو عملي کار شروع سي په دې غونډه کې د ولایت مقام رسل عبدالحنان منیب د بیرغ خپلواکۍ د ملي ورځ لپاره د ټاکل شوي کمیټې کاري راپور وړاندې کړ شاغل منیب وویل د روانې اسد میاشت 8 چې د بیرغ ملي ورځ او د همدې میاشت 28 چې د خپلواکۍ د سلیمې کلیزې سره برابره ده اړوند ریاستونو سره له اوسه ورته یو لړ تدابیر نیولي دي د هغه په وینا د ښار په یو شمېر برخو کې د ملي بیرغ ځړول پیل کړي او دغه لړۍ لا هم روانه ده او په دې برخه کې د خصوصي بانکونو او مخابراتي شبکو سره هم خبرې کړي چې د هغوی لخوا هم په یو شمېر برخو کې د همکاري ډاډ ورکول سوی دی مرسال ولی دغه را زیاته کړه چې د خپلواکۍ د سلیمې کلیزې په مناسبت به د لاسي او صنعتي تولیدات یو نندارتون او د شاه غازی امان الله خان د ژوند او کارنامو په ویاړ به یو علمي سیمینار هم ترسره کړي کندهار ولی حیات الله حیات د بیرغ خپلواکۍ د ملي ورځ لپاره پر لا ډیر کار ټینګار وکړ او هدایت یې وکړ چې اړوند ریاستونه دي د ولسي مشرانو او ځوانانو سره په ګډه دغه ورځې په شاندارو مراسم ولمانځي تر څو دغه ورځ نور هم ملي سي او زموږ راتلونکي نسل ته د ملي احساس او وطن دوستۍ ستر سبق سي والی حیات الله حیات د دې ترڅنګ مرکز کابل ته د خپل روسي سفر په اړه هم معلومات وړاندې کړل شاغلی حیات وویل د یو شمېر ادارو د مسؤلینو په ملتیا په مرکز کابل کې د مالیې پوهنې او روغتیا وزران سره کتلي او په دې برخه کې ورسره د کندهار یو شمېر اساسي ضرورتونه ستونزې او غوښتنې شریکې کړي چې د هغوی لخوا هم د ژر اقدام ژمنه سوې ده کندهار والی وویل د مالیې د وزیر سره د دهلیه بند پروژې د عملي کار استملاک د کندهار د خاکریز ولسوالۍ د سرک د جوړېدو د ولایتي پرمختیايي پلان د پروژو لپاره د بودیجې پر منظوري د وروستۍ ترهګریزې پیش پر مهال په کندهار ګمرک سوداګرو د اوښتو مالي زیانونو په تړاو خبرې کړې د پوهنې د وزیر سره د لیدنې پر مهال د کتابونو پر کموالي د حقو زحمه ښوونکو پر معاشاتو د بنو ښوونځیو پر خلاصون د ښوونکو د تشکیل پر ډېرېدو او د عامې روغتیا د وزیر سره د صحت په سکتور کې پر یو شمېر مهمو ستونزو او ضرورتونو خبرې کړې او د هغوی لخوا د هر اړخیزه همکاري ډاډ ورکول سوی دی کندهار ولی د وزیرانو د ژمنو په تړاو اړوند رسان ته دنده وسپارل چې د خپل مرکزي ادارو سره یاد ژمنې تعقیب کړي تر څو عملي جنبه خپل کړي ولسونه باید د هیواد د ازادۍ او د بیرغ ملي ورځې په لمانځلو کې پراخه ونډه واخلي د کندهار ولایت مقام رسیال عبدالحنان منیب د کندهار رادیو ټلویزیون سره په خبرو کې وویل چې ولایتي اداره د ازادۍ جشن او د بیرغ د ورځې د لمانځلو لپاره پوره چمتووالی لري کندهار شریل وایي د هیواد د ازادۍ د سلیمې کلیزې په جشن کې به ونډه اخلي او دا ورځ به په جم او جوش لمانځي په دې اړه نور حال د احمدشاه شهاب په راپور کې اورو
د هیواد د ازادۍ د سلیمې کلیزې او د بیرغ ملي ورځې لمانځلو لپاره د کندهار ولایتي ادارې تر څنګ عامو خلکو هم چمتووالی نیولی څو دغه ورځ په خورا جم او جوش سره ولمانځي د کندهار اوسیدونکي وایي لا هم د ازادۍ جشن لمانځلو ته کافي ورځې پاتې دي او خلک کولی سي ورته مخکې له مخکې پوره چمتووالی ونیسي او دغه ویاړلې ورځ په جم او جوش سره ولمانځي هغوی د ولایتي ادارې څخه مننه کوي چې تر دا مهاله یې د کندهار احمدشاهي جاده په ملي بیرغونو ښایسته کړې ده او د ښکلا یې لا هم زیاته کړې ده خوایي چې په دغه ورځو کې باید امنیتي تدابیر ټینګ وساتل سي څو خلک د ازادۍ جشن د امنیت په فضا کې ولمانځي نه یوازې چې دا احمدشاهي جاده بلکې په ټول هیواد په ټولو ښارو کې باید هغه که ولسوالیانې وي که هغه که بازارونه وي هر ځای چې وي باید داسې ملي بیرغونه وځړول سي نه داسې چې یوازې د ازادۍ د ورځې په خاطر باید د ټول عمر دپاره مچتي وي که وګورو موږ دوکانداران اول ملامت یو مشته وای میرا هو د خلید ازادی په ورځ زړه وی ته رئیس تک موږ بعد هر د خپل کان څخه کور لرو د کور څخه د کان لرو بس هغه د ازادی باید خوشحالي خپل اول مانځو خوشحالي اصل کې ازادی معنا خلاص ځای چې باید موږ باید په ازاد سره ژوند وکړو دا چې دی د ملت یو ستر نشان دی سر خلاص چې دا هر یو په وسوسه خپل د بیرغ دغه بساکي ام بیا ساتي ام بیا دغه کې په واسه کې زغه ما د ګمني سوپ په رړي زړي سوپ په ویرا کالیز جوړي سوپ په غاړه جوړي دا خو نه دار وخت پر کار دي ما خپل دا ما د کیوټ نیولې چې نو د دکان مو په دا زړولې دي او حکومت ډېر شه دغه اما د ګینی ولې د بیرغونه زړولې دي د کندهار مرستيال ولی عبدالحنان منی بوایي د ازادۍ جشن او د ملي بیرغ ورځې د لمانځلو لپاره یې یو ګډ کمیسیون جوړ کړی چې له مخې یې د احمدشاهي جادې او د شهید ستر پاسوال عبدالرازق خان جادې دواړه طرفونه بیرغونه ځړول کیږي او هم په دغه ورځو کې د خوښیو د پروګرامونو تر څنګ صنعتي او زراعتي نندارتونونه او د غازي امان الله خان د ازادۍ د ویاړ او پیژندنې په موخه د ځوانانو ترمنځ د مقالو ویلو کنفرانس جوړ کړل سي ښاغلي منی د کندهار اوسیدونکو ته دا ډول کوي چې د ټول امنیتي او دفاعي ځواکونو له لوري د ورځو ته امنیتي پلان جوړ سوی تر څو کندهاري ولسونه په ارامه فضا کې د ازادۍ سلمه کلیزه او د ملي بیرغ ورځ ولمانځي نوموړي وایي ولسونه باید په دغه ملي ورځو کې زیاته ونډه واخلي د کندهار د مازور څخه د ځوانانو څخه ته وقوه دا ده چې د ازادۍ ورځ لمانځل تر ډېره حده پورې په ولسونو پورې اړه لري البته دولت په دغه برخه کې مسؤلیت لري هغه مو همکاري خو تر ډېره حده پورې دغه خپلواکي چې هغه ولسونه په هغه وخت کې په خیر کې سره قرباني ورکړي دي نو تر ډېره حده پورې موږ د ولسونو څخه هیله غواړو دا ده چې په ښه شاندارو مراسمو باندې دغه خپلواکي ورځ ولمانځي هیر دنوی چې د ازادۍ د سلیمي کلیزې د لمانځلو په موخه د دې ورځې څخه سل ورځې تر مخه د کندهار ولایتي ادارې له لوري چمتووالی شروع سوی چې تر هغه وخته به د هیواد په سطح لوی بیرغ چې د کندهار په ولایت مقام کې کار ورباندې شروع دی هم پرانیستل سي د کمانډ د ځواکونو د څلورمې لیواله کمانډانۍ څخه یو سل دوه تنه سرتېري فارغ شوه د پنځمې په ورځ د 250 متل کلي اردو د کمانډو کمانډانۍ د څلورمې لیوا څخه یو سل دوه تنه سرتېري د شپږ اونۍ په ترڅ کې د چټک عسکري زغروالو نزد کړ سفاري او سره د نیتر لاس کړه امنیتي مسؤلین وایي دا مهال دښمن د هیواد په ټولو برخو کې د پښو غورځول سوی او اوس کوشش کوي چې د عامو خلکو په وژلو سره د سولې په پروسه کې خپل سهم زیات وشي د پنځشنبه پر ورځ د کندهار د 250 متل کلي اردو د کمانډو ځواکونو د څلورمې لیوا څخه یو سل دوه تنه سرتېري فارغه او په دندو وګمارل سوه د کمانډو ځواکونو د څلورمې لیوا مرستیال ډګرمن همراګول سرتېرو ته په خطاب کې وویل دښمن دا مهال هڅه کوي چې د خلکو په منځو کې وژونکي بریدونه وکړي او بې ګناه کسان شهیدان او ټپیان کړي د ده په خبره زړور او اتل سرتېري به یې تل مخه نیسي او د خپل هیواد او خلکو څخه به ساتنه کوي نوموړي وویل د کمانډو ځواکونو کمانډانی هڅه کوي چې خپل سرتیري په لوړو نظامي زده کړو سنبال ټولنې ته د خدمت په مخه وړاندې کړي او ورته د جګړې په ډګر کې ټولې اسانتیاوې برابرې او غوښتنې وخت پر وخت واوري او سمدستي په اړه اصلاحات رامنځته کړي د دې دوره کې په تاریخ 25/3/1398 آغاز شو او په تاریخ 3/5/1398 به پای اکمال رسید به تعداد 102 تن از افسران، بریدمالان و سربازان قهرمان
تعلیمات وسایت ثقیل زرهی را فرا گرفتم و سند پر افتخار فراغت این مکتب را امروز به دست می آورم و به قطعه جزتان خود بر می گردم و از اندوخته های تکتیکی نظامی و جنگی خود به مقابل دشمنان این وطن استفاده می کنند و بهره می برند. د 215 ماتل کولی اردو کمانډان بریج جنرال بیگ مراد وفایی هم خبری وکړي او پر مهال سرتیرو ته د هیواد د ساتنې د خلکو د دفاع د ملي ګټو د خوندیتوب او خپل هیواد او خلکو سره د وفاداری اړوند زیاتی خبری وکړي. دوی ویل په هیواد کې د نامرد دشمن مافیا زورواکو او قانون ماتونکو په وړاندې سخت ودرېږي او د خپل خلکو هغه امیدونه چې ستاسو څخه د هیواد د ساتنې او د ارضي تمامیت اړوند لري پرای کوي. شاغلی بیک مراد پټنګار سره وویل ستاسو اصلي دنده اوس شروع شوه، د خلکو د خدمت پاک او سپیڅلې جامه مو په تن کړه، سرونه مو نظرانه کړه، سینې مو سپر کړې او د خپلو همسنګرو ملګرو سره به د جنګ په ډګر کې د مرستې او همکارۍ په موخه برخه اخلي او د هیواد خاورې او خلکو دشمن به له منځه وړي. به سرها به هزاران نیازمند در افغانستان که دشمنای شما حق نفس کشیدن از ما گرفته، امنیت جان و مال خود به خطر می‌دانند، حتی به مسجد که 1426 سال قبل از امی پیغمبر به این میراث مونده، این میراث مقدس، از ترس یعنی مردم به مسجد رفته نمیتانند. اینمه نیاغای امنیتی که به مثل دانه دور امروز در تمام افغانستان به خاطر امنیت جان مردم بی‌دفاع افغانستان میر از من. اگر مردم افغانستان ارزش اینمی کسایی که به مثل طلا ارزش داره ندانم، تحت تاثیر زور زورگویی که این وطن روان است، فرهنگ مافیایی که در این وطن روان است، فسادی که در این وطن روان است، این نهی که در افغانستان امنیت خواهد آورد، خاموش کردن یه اینمی شعله و آتش جنگ به دست شما جوان هاست. هغه سرتیری چې له زده کړو څخه فارغ سوه وایي په لوړ مورال به د وسلوالو مخالفینو په وړاندې درېږي او د هغو کسانو سرونه به وهي چې خلکو او خاورې ته زیان اړوي. دوی وایي په هیڅ صورت نه ماتیږي، پر مخ ځي، خاوره او خلک ساتي او آن په دغه لاره کې سرونه هم قرباني کوي او دښمن ته د هیواد په هره برخه کې چې وي سخت ځواب به ورکوي. استادان یې وایي سختې زده کړې ورکړي دي، د هر ډول سلاو سره یې بلد کړي او د دښمن په وړاندې به په هر ډول حالاتو کې د سر په بایه جنګیږي او خپل خلق بساتیه. دغه درس شپګونه زمونږ د پاره ټول هغه کسان چې په دې درس کې شامل وو خپل زده کړې په ښه توګه سرته ورسول، انشاءالله د جنګ په میدان کې په هر ځای کې دښمن ته موږ په هر حالت کې په هر موسم کې انشاءالله غټ متونکی جواب ورکولی شو. دوی اماده دي، دوی اماده دي چې تاسو ته د استاد په سبب اطمینان درکوم چې دوی چمتو دي چې په دغه شرایطو کې د افغانستان ولستا خصوصا د کندهار خلکو ته د خدمت وکي. هیر ادنی ویچ د غونډې په ورستۍ کې سرتیرو ته فراغت لیکونه، ځینو ته مکافات، استادانو او بهرنی همکارانو ته د حقوقي د نستړ کېدونکو حلو ځلو په مخه منل لیکونه ورکول سوې. کندهاری ځوانانو د امریکا متحده ایالاتو د ولسمشر ډونالډ ټرمپ روسي څرګندونې په کلکو ټکو وغندلې. د کندهاري ځوانان او مدني فعالان چې شمېر یې لسګل ته رسېدی د اعتراض په توګه راټول شوي وو. د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر هغه څرګندونې چې ویلي وو د افغانستان جګړه په یوه اونۍ کې ګټلی سي، خو لس میلیون افغانان به ووژل سي وغندلې. دوی وویل هېڅ زبرځواک نه دی توانېدلی او نه به هم وتوانېږي چې افغانستان د ځمکې له مخه محوه کړي. په شولیکوټ ولسوالۍ کې د امنیت پر مهال وسلوالو مخالفینو ته تلفات اغوښتي دي. د کندهار د ملي امنیت ریاست ځانګړو ځواکونو تېره شپه د شولیکوټ ولسوالۍ خوا بختو سیمو کې هوایي عملیات کړي چې په پایله کې یو وسلوال وژل سوی او یو ژوندی نیول سوی دی. په دغه عملیاتو کې د طالبانو یو اتاق او دوه عرادي موټرسایکلان هم له منځه وړل سوي او پر مهال یې ملکي وګړو ته کوم زیان نه دی اوښتی.
د هلمند اوسیدونکي وایي دا صد اوومه ورځ د ملي بیرغونو په رپولو سره ولمانځو. د هلمند اوسیدونکي وایي د بیرغ ملي ورځ د ټول هیواد د وګړو لپاره ویاړمنه ده او پکار ده چې دا ورځ په شاندار ډول ولمانځل سي. دوی وایي د اسد پر اوومه نیټه باید دوکانونه، کورونه او کارځایونه په ملي بیرغونو رنګین وي. په دې اړه کوم کړي د عبدالرحیم مطمئن رپورټ. د اسد اوومه نیټه د بیرغ د ملي ورځ په نوم نومول سوې ده چې دا ورځ به د ټول هیواد د وګړو لپاره د ازادۍ او یووالي احساس ولري. د دې ورځ لپاره سر له اوسه په لښکرګاه ښار او ولسوالیو کې چمتووالی روان دی. دوکانداران ملي بیرغونه جوړوي او خلک یې رانیسي تر څو پر خپلو دوکانونو، کارځایونو او کورونو ملي بیرغونه وځړوي. ځایي اوسیدونکي وایي دا ورځ دوی ته تر ټولو د خوښۍ ځکه ده چې د هجرت په وختونو کې به د ګاونډیو هیوادونو د وګړو داسې ورځې کتلې نو د خپل هیواد لپاره د دې ورځې رارسېدل یې یوه هیله او ارمان و. په هغه ورځ چې زموږ هیواد ازاد شوی دی په هغه ورځ د دې بیرغ تثبیت هم راغلی دی. دا ورځ لمانځل خو یې شته، خوشحالي یې شته، یادښت یې شته. په نړۍ کې دغه د خپل پېژندلو یو وسیله لرو چې په دغه بیرغ باندې افغانان یو په اصطلاح هغه د عزت شعار مو دی. کدی د موږ ژمن پاته نه شو، موږ خپل افغانیت ژمن نه یو پاته. هر ځای دی چې سل کاله د غازی امان الله خان حاجي پرس ولې چې اوس د انګریزان د افغانستان سیستلی دی او دا بریا افغانستان ته راوړي. د لشکرګاه ښاروال انجینیر عصمت الله سمدی وایي ښاروالۍ د ملي بیرغ په مناسبت خپلې چارې چټکې کړې دي او د ښار دروازې، عمومي پارکونه، واټونه او درختې یې په ملي بیرغونو رنګینه کړې دي. دوی وایي دا سد تر اووه نیټې تر ټولو لوړې ودانۍ او مارکیټونه هم په ملي بیرغونو ښایسته کیږي. چې انشاءالله بعضی دا چې لمر دلته ډېر دی موږ هغه بیرغونه اوس هم ټول کړي دي چې د هغې ورځ ته به بېرته په هغه ځای کې مصیب بسته کړي دي چې په هغه ورځ کې به بېرته عملا تاسې ویني چې پر هغه ساحه به راخلاصېږي او زړول کېږي به. د دې تر څنګ موږ د ولایت او خاص نقطو کې ځینې درختې د ملي بیرغ په رنګ رنګولي دي او ځینې نور هم اوس یې کار جریان لري. د یادونې وړ ده چې د اسد اوومه نیټه د ملي بیرغ ورځ ده. د دې ورځې لپاره ځانګړي نښانونه هم ښار ته رسېدلي دي چې د ملي بیرغ تر څنګ به خلک پر خپلو ځیګرونو وټومبي. قدرمنو دوستانو په خیر الله، اوس هم پام وکړئ د کندهار پوهنتون خبرتیا ته. د لوړو زده کړو ټولو هغه میوالو ته چې د 2019 کال کانکور کې پاتې شوي وي او یا هم د خصوصي لوړو زده کړو موسساتو لپاره واجد شرایط اعلان شوي دي. خبره کوم کې چې کچیر غواړي په شپې پوهنتون کې په لاندې ذکر شوو پوهنځیو کې لوړو زده کړې وکړي بلا ازموینې اخیستل څخه منل کېږي. مینهوال کولی شي چې د رواني اسد میاشتې تر اوومه نیټې پورې د نوم لیکنې لپاره د کندهار پوهنتون د مسلانو چارو معاونیت ته تشریف راوړي. ای اقتصاد پوهنځی، بی شریعت پوهنځی، اسی د شغلې او روزنې پوهنځی. اوس هم ستاسو هم راوړو د هوا حالات ته سیمه هم کارای درته وړاندې کوي. رزو د جمعې د ورځې د هوا حالات ته. کندهار اسمان مرد تودوخې لوړ درجه 1.24°C. هلمند اسمان مرد تودوخې لوړ درجه 3.25°C. اورزګان اسمان ځای ورځ تودوخې لوړ درجه 3.43°C. زابل اسمان مرد تودوخې لوړ درجه 3.23°C. کابل اسمان ځای ورځ تودوخې لوړ درجه 4.23°C. ننګرهار باران د تودوخې لوړ درجه 2.24°C. هرات اسمان ریاض تودوخې لوړ درجه 9.3°C. او مزار شریف اسمان مرد تودوخې لوړ درجه 4.3°C. د تخنیکی همکارانو څخه مننه. خبرې مو جلا مدل ته پاتې رسیږي. ښه وخت ولري. جزئی